سلام مونه زمونیر خانه ما وکیل خانه ستا د سلام کافی می وکړله دا سنې چې کلایم را باندې وې قدرمن لیدونکو نن د جمعې مبارکې ورځ ده او د خیر سره یخ خوم دی ورځ ده نو ګوره چې ما باران اټکل هم نه دی کتلی چې نن د باران اټکل ورکړی دی که یا خو قدرمن لیدونکو دا چې د جمعې ورځ ده سهار اووه بجې دي ژمی دی یخ دی زه د خیر سره ځمه کرکټ ته اول به د کرکټ میچ وکم زه یو کرکټر هم پاتې شوی یم بس دا کرکټ میچ یو کلوبه ده او چې ځم پر لارې به د خیر سره د کندهار ولایت د شکاپر دروازې څخه بیا د عینومېنې پورې دا لار ټوله به تاسو ووینم چې سهار وختې دي خلک خپلو کارو ته هم ځینې خلک خپلو کارو ته ځي او ځینې تر غرمې پورې او ځینې بیا ځي میلو ته جمعه په میلو سره پای ته رسي نو تاسو راسره اوسئ ویډیو در پای راسره وګورئ زما افغانستان ته سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ لار هم راسره ووینئ چې څنګه د لار دا چې د شکاپر دروازې پر سړک باندې دغه کار هم شروع دی هغه کار هم راسره ووینئ چې تر کومه ځایه رسېدل دی یو خوای جوړه شوې ده یو خوای لپاره ده او دا زما موټرسایکل دی
مخ کې بیان خو مولې دی چې مثلا ما درته ویلی و چې زه د کور سره واتم نن د کرکټ په لور او بیا مکمل بازار درته ښکارا کوم خو د جی خو بیا درته ښکارا کوم ځکه د یو خالص مصرفیتونه سونو نه مې کې درته ښکارا نن د کرکټ میچ ما کوي نو څو کرکټ راکې اتا دا درواغه اتیا کرکټ راکې زما به کیپټن سی باندې کیپټن یم او دا جی دا ګرد پلیران دی نه اگر دا شبالنگ یو کی سنا اولا پنځه وکټ احمد ولی یو وکټ تاسو وکټ یو وکټ اتا محمد وی وکټ دوی وکټ سکار دی وسته یا ښه نو اوس به چن کوو د خیر سره چې بچنګ په څو مور کې پرا کو تاسو ویډیو د پاره سره وګورئ زام دل تم د خیر سره بیا چې زو ز دا تاولا سره زما چې د کوی چې مال د موټر ته روم نه اگر د سر راه په موټر کې اوپننګ راکې په موټر کې را موټر کې میرا واسه اوپننګ ورکې اوس کنه را واسه دی ولا کړو تاسو چې د پاره سره وګورئ زما افغانستان د سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ او د خپل ملګري پرې شیر کړئ دغه ویلاګ نن د جمعې مبارکه ورځ ده مفشنوم د خیر سره ځم تاسو ته به د میلې ځایونه کې چیرې فرصت وو د تشکارا کوم کدی به بل خبرونه کې به د خیر سره میلې ځایونه در سره سره ویلي هغه دی خپل چمالاره او تل د بیتن کول د پلټن کول د فاره نو د خیر سره کله چې زه بیتن کومه نو بارب بیتن کوم په جریان کې ویلي او دا چې دا ستا چوک دی اسی ټا چوک سره بیا زموږ میدان دی د کرکټ پر سمیت باندې میچ کو کله کله دا سی رګولر یو منظم بازی چې مثلا دا سی های کلاس بازی کو هغه بیا کورش کرکټ ګراوند کې یا مثلا د کندهار په عمومي ګراوند کې بازی کو دلته نو دا یا تاولا سره تیاری را تاولا ها چې ساس کې څور رانځ په وکه نه څه په وکه مو ټارګټ لرځ دی څه ټارګټ لرځ دا کشران او خلاص پرینګ څنګه پرینګ خو بخیز مش پښته غره مریو خدمت کوي او سلام الله پنځه وکټه او خو تا نور پلان تړي څه په څه پلان اخته است ها لیدونکو بازی مو وکټل اتیاران ځو پلاس وکټ مو وکټل ما په پنځه بالا باندې شل سکور وکي ناٹ آؤٹ او خیر اللہ خو نہ یار پسی مانا بیٹھیں گے نن وکی دای می ریٹائر کی بر دغه را و می سو زو بار لم پرځه او تا ما و یا تا ولا ناٹ آؤٹ پلس وکټ دای می ناٹ آؤٹ را لی نو بازی مو وکټل لدونکو وست زو د خیر سره بازار بدر باندې وینم اینو منی شارګوټی بدر باندې وینم تاسو را سره وسی ویډیو در پاره سره وګری زه ساس رحم ته زما سره پاتس کدر مونږ نه دن کو باز مخلاص کړل نو
ترکیه.